تایید حمایت برای شهدای کشور اتحاد دعا صورت گرفت. امروز صدها تن باشندگان ولایت لوگر تایید حمایت در مرکز این ولایت برای شهدای کشور اتحاد دعا نمودند و آزادی کشور را از چنگ اشغالگران نتیجه ثمره فداکاری و شهامت مجاهدین امارت اسلامی افغانستان عنوان کردند. باشندگان لوگر روی وحدت و یکپارچگی تاکید ورزیدند. در این گرد حمایت مولوی محمد علی جان احمد والی لوگر گفت که مجاهدین امارت اسلامی افغانستان با دست خالی در برابر متجاوزین از خود ایستادگی نشان دادند و آزادی را نصیب کشور نمودند. او یو نړیوال جنګ سره مبارزه په تش لاس باندې وکړه چې دغه ملت په قهرمانۍ او په همکارۍ باندې وکړه چې خپلو وینو په بدل کې ورباندې وکړه په ولوګو په تندو باندې شوي ورته چې داس هڅه خپلو سترګو باندې کړي هغه وعدې چې الله جل جلاله موږ سره کړې وې زموږ شهداء زموږ مجاهدینو زموږ دغه مجاهد ملت او نسونو الحمدلله چې الله رب الجلال هغه وعدې ورسره کړې د شهداء کورنۍ ته یتیمانو بچیانو ته دا تسلیت ورکړو.